بسم الله الرحمن الرحیم. اصغر زیار ډیجیټل یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په دې هیله چې ټول ورغه جوړ یې. نن به په یوه بله مهمه موضوع باندې موږ تاسو کار کوو. هغه موضوع د واتس اپ څخه بیک اپ اخیستل دي. یعنې بیک اپ په دې معنی چې موږ تاسو کله چې واتس اپ استعمالو، واتس اپ کې چیټ کوو، یو بل ته میسیج کوو، ګروپونو کې اړ یو، نو کله چې زموږ ستاسو واتس اپ کې مشکل پیدا کیږي یا موبایل بدلو، واتس اپ ډیلیټ کیږي، نو موږ ستاسو ټول هغه چیټ یا ریکارډ ټول له منځه ځي. که چیرې موږ ستاسو بیک اپ نه وي اخیستی، نو بیک اپ اخیستل په موبایل کې دا ډیره مهمه او ضروري ده. موږ تاسو باید هر یو خپل واتس اپ څخه بیک اپ واخلو، هغه ډیلی بیسس باندې یا ویکلی بیسس باندې یا منتلی بیسس باندې. صحیح ده. نو تاسو به راشئ خپل د موبایل اپلیکیشن کې واتس اپ باندې به کلیک وکړئ. کله چې مو په واتس اپ کلیک وکړو، واتس اپ خلاصیږي. بیا به راشئ په 3 ډاټ باندې به کلیک وکړئ. کله چې مو په 3 ډاټ کې کلیک وکړو، بیا به په سیټینګ باندې کلیک وکړئ. کله چې مو په سیټینګ کلیک وکړو، بیا به راشئ په چیټ باندې کلیک وکړئ. صحیح ده. کله چې مو چیټ باندې کلیک وکړو، لاندې به راشئ، دلته لیکلی چیټ بیک اپ. صحیح ده. نو دلته چې کله تاسو غواړئ چې بیک اپ واخلئ، د بیک اپ اخیستو څخه مخکې تاسو باید خپل ایمیل ادرس یا جیمیل اکاونټ به دلته تاسو په ګوګل اکاونټ کې دلته کلیک وکړئ. دلته به تاسو خپل اکاونټ څه کوئ، خپل اکاونټ به اضافه کوئ، ځکه ستاسو بیک اپ چې کوم اخیستل کیږي ستاسو په اکاونټ او ګوګل ډرایو کې سټور کیږي. نو تاسو به په ګوګل اکاونټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله چې مو کلیک وکړو، کوم اکاونټ چې تاسو په خپل موبایل کې ګوګل کې خلاص کړو، اوپن کړو، نو هماغه تاسو به ته په لیست کې ښایي. که اکاونټ مو نو خلاص کړو، تاسو به کولی شئ چې هلته اډ هم کړئ. صحیح ده. په دوم قدم کې موږ ته سره بل آپشن چې په بیک اپ کې راځي، هغه اتوماتیک بیک اپس دی. کله چې په دې کلیک وکړئ، تاسو کولی شئ چې ډیلی، منتلی بیس باندې تاسو چې وکړئ یا ویکلی بیس باندې د خپل واتس اپ د میسیجونو څخه بیک اپ واخلئ. که بیخي نه اخلئ، بیا تاسو دغه آپشن څه کوئ، اف کوئ. بل ورپسې چې کوم مهمه موضوع ده، هغه ویډیوز بیک اپس دي. نو موږ تاسو که دغه ټیک مارک یا چیک آن کو، موږ کولی شو چې د خپل ویډیوګانو څخه هم چیک وکړو. واتس اپ کې چې ویډیوګان لیږي یا موږ ته څوک رالیږي، هغې څخه هم بیک اپ واخلو. خو دا اکثره موږ تاسو نه استعمالو، ځکه چې ویډیوګانو سایز ډېر زیات وي، نو د هغې بیک اپ اخیستل هم ډېر ټایم نیسي. ورپسې موږ تاسو که د خپل موبایل څخه انټرنیټ استفاده کوو، نو چې کله چې غواړو چې بیک اپ واخلو، نو دغه آپشن موږ څه کوو، آن کوو. یعنې کله چې موږ تاسو د خپل سیم کارت څخه انټرنیټ استفاده کوو، نو په دغه صورت کې بیا موږ تاسو دغه ټیک مارک څه کوو، آن کوو. کله چې مو خپل ایمیل ادرس اډ کو، دغه سیټینګ وکړو، نو بیا په بیک اپ باندې څه کوئ، کلیک کوئ. کله چې مو کلیک وکړو، نو ستاسو بیک اپ شروع کیږي. ګورئ، بیک اپ شروع شو، نو دغه ستاسو بیک اپ اخیستل کیږي او ستاسو په اکاونټ کې څه کیږي، ذخیره کیږي. نو دا و د نن ورځې ویډیو. تر بیا تاسو ټولو په لویه بخښونکي رب سپارم. ویډیو لایک، شیر کړئ.